اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زما دپی سبق ډیرو درنو مشرانو کمزورو کشرانو السلام علیکم. ټولو کې مخکې خوځ ستاسو د ټولو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو دومره راغونډ شوي او زموږ مو دومره استقبال وکړو، موږ ته مو عزت راکړو. الله دې تاسو نور هم عزت مند کړي. وروڼو، زه په مخکې ورځو کې تر سبق ته راغلی وم، هلته مسکلي کې پروګرام و، نو په هغې کې ډېرو مشرانو دا وویل چې یاره زمونږ کلي ته د دې کلپاڼۍ نو د سیند نه ډېره خطره ده که مونږ ته یو ټکر وشو. ما دا ټولې خبرې اورېدې، خو ما یاره دا به ضروري خو ډېر دی، خو دا به کو څنګه، ځکه چې بالکل اخري وخت و او فنډونه چې وو هغه ختم شوي وو، دغه شوي وو. بیا په دې کې الله تعالی سبا دا کار منظور و، وزیر اعظم مونږ ته څه پیسې راکړي، نو چې هغه راته پیسې راکړي نو ما په کې ټولو کې مخکې دا څلوېښت لس روپۍ دپې سبق ته وویستې. او دا زه تاسو ته وایم چې د میسان اواله تر رشکې پورې دا پی کې سول حلقه چې کومه ده، نو دا لسټ ما سره دی، ما یو کلي ته یو روپۍ یا یو حیث نه دی ورکړی. استاذو دې کلي ته په دې ورکړو چې دا سیند نه تاسو ته خطره وه، نو تا دغه شو. هغه الله تعالی وکړو هغه فنډ منظور شو. چې منظور شو نو ما بیا ریاست ته سوال جواب وکړو، ما ته په دې مشرانو باندې وګرځه، ما خو په خپل خیال باندې دا پیسې همدې شي دپاره کړي دي، خو که دی د دې نه هم ضروري څه شی ګڼي، ځکه چې په خپل کلي باندې خو ما هغه کلي والا خلک پوهېږي، نو ما وایي چې دی سره مشوره وکړه، که دی ما خو دې مقصد ته کړي دي او که دی نور څه ته وایي نو بیا به بل شي ته یې واړه وایي، خو ما پی سبا دا پیسې کړي دي. نو هلته چې دی دلته مشوره وکړه او دغه وکړه، نو دی هم دغه خبره وکړه چې یاره دې نه ضروري مونږ ته بندي شته. نو نن مونږ دې سلسله کښې راغلي وو چې ما خو ټیکېدار ته وم محکمې والا ته ویلي وو چې بس دغه وکړي، خو ریاض وایي چې نه په دې به مونږ راغونډېږو دوا به کوو. نو زه وروڼو صرف نن دوا ته راغلی یم چې دا مونږ دلته دا شروع کړو. باقي تاسو ډېره شکریا چې تاسو دا ګیس ته خبره یاده ده او ما په دوا کښې یاد ساتئ. زما بس چې دا میندې خویندې را ته دوا کوي، بس دې نه لوی مې بل شی نه دی پکار، نور کارونه د الله دي، هغه ویني او دواګانې د خلکو اوري. وروڼو، دا د دې شفټنګ والا خبره چې کوم سړی دې وکړه، نو انشاءالله زه به ټېلیفون وکړم، خو داسې ما یو دوه کسان پکار دي چې هغه د دفترو ته ځي او دې پسې لږه منډه ووایي چې چېرته ورته زما ضرورت وي، ما ته د سوال جواب کوي، زما هغه ځای ته ټېلیفون کوم چې دا کار وشي، دا تارونه دغه شي. د نوي ټرانسفارمر خو درته دا وایم چې نه شم کولی فلال، ځکه چې د بجلۍ په مز کې یا د پسویګیس په پابندي ده او په نورو دغه کښې را سره اوس یوانیزم نشته، او که بیا چېرته الیکشن وو الله تعالی را ته موقع را کړه او پاش شوم، نو انشاءالله ړومبی به دا کوم چې تاسو ته ټرانسفارمر چې دا یو نیم کم دی، نو دا ورته پوره کوم کټې الله بیا موقع را کړه. فی الحال چې کوم دی نو تش لاس یم، فنډ را سره نشته او دا لس پنځلس ورځې پاتې دي، بیا به بل حکومت را شي هغه به شي. نو که د الیکشن نه پورې الیکشن خو په مای کې الیکشن دی، او که بیا الله تعالی موقع را کړه بیا به انشاءالله ستاسو دا ګیله روکه کړم د یو پلې ماته دوله. بل دا ماته د کمبو او د تار دا خبره راغلي. نو وروڼو،
ما سره د ګنډلو تار چرته نه ورته درکولی شم، خو د بجلۍ تار درته نه شم درکولی، نه ورته د بجلۍ تن درکولی شم، اوس را سره بالکل نشته. نور دې نه علاوه به انشاءالله ستاسو چې څه دغه وي هغه به زمونږ ستاسو ژوند دی تړلی دی. او ما دپاره خو دا ډېر د عزت خبره وه چې جان محمد خان اخیری الیکشن په دې غاړه باندې په 1997 کې کړی و، او ما بیا په 2008 کښې هغه نه یولس کاله پس بیا دویم الیکشن ما وکړو. خو هغه ستاسو دومره خدمت کړی و او تاسو پرې دومره اعتماد و چې ما ته زه تاسو پاس کړم، کری تاسو زه نه پېژندم. ما خو رڼو خپل پوره کوشش وکړو چې تاسو په ما باندې څه اعتماد کړی دی چې زه په هغې پوره شم. اوس دا به الله ته پته وي چې زه ستاسو په اعتماد پوره شوم که پوره نه شوم. کوشش مې دا کړی دی چې یاره ما نه څه کېږي چې هغه زه وکړم که خیر وي، او آینده ته به مې همدغه کوشش وي چې یاره زه د چا دوا والم. کارونه چې یو کار وشي بل راشي بل راشي، کارونه نه ختمېږي، خو انشاءالله په خپله کښې به دا ورورولي قایم او دایم ساتو. او لګیا به یو چې کوم هغه خپل هغه منډه وه خپل هغه دغه به کوه چې څومره رانه کېږي نو به درته کومه که خیر. زه په اخر کښې تاسو د ټولو مشرانو ډېر شکر ګزار یم. آزاد خان ته خو ویلي شوي چې زه په نظم یو زه په کښې تلاوت شروع کړو، دام هغه دغه غونې هر یو کیسټ غږوي، او تلاوت هم په کښې وکړي، نظم هم ووایي، روبایي هم په کښې ووایي. او ما ته خو په دې مخکې ورځو کښې ځان ډېر مشکل کړی وه، خو هغه یو واده مې ورسره کړي وه چې وروسته خبر شو نو دی خو مخکې هم تللی راغلی، خو زه په خپله واده ولاړ یم. نو زه په اخر کښې بیا تاسو د ټولو ډېر شکر ګزار یم. الله تعالی دې په مونږ ټولو خپل فضل وکړي.